په پاکستان کې د پښتنو یا د عوامي نېشنل ګوند سره د هغې د سوچ او فکر سره د تړون د ځوانانو د چارو مرکزي جنرال سیکرټري او په دغه سیمه باندې د دغه سیمې په شتمنیو باندې په تاریخ باندې په جغرافیه باندې ژور نظر لرونکی خان زمان کاکړ صاحب زموږ سره مل شوی دی. او ځکه چې د لر او بر ناره چې کومه ده دا د دې ګوند ناره ده، نو په افغانستان کې چې روان دي څنګه پتي دا بر دی د لر خلک بغیر د دې د اثره پاتې شي. خان زمان کاکړ صاحب ستړي مشي په خیر راشي. په خیر ژوندی اوسئ، مننه. خان کاکړ صاحب په افغانستان کې چې روان دي نو ټیک ده، د ګوند خو پی هغه شته، بیانونه پی راځي، د مشرانو خبرې مونږه اکثر زموږ سره پی کیږي، د نوري میډیا سره کیږي، خو خبره داده چې داسې یو قوي اواز نه ښکارېږي په لر کې او په دا بر کې چې روان دي. ټوله پېژنګلو چې کومه ده، که د پښتون ده او که د افغان ده، نه خو د بر نه ده، نو ولې داسې خاموشي ده یا ولې داسې نشته؟ د دې خاموشي لوی علت دا دی چې له 15 اگست 2020 څخه افغانستان خپل استقلال له لاسه ورکړی دی. د هیڅ یو نړیوال قانون، د هیڅ یو معیار مطابق افغانستان اوس یو خپلواک هیواد نه دی. دا خبره دردناکه ده، افسوسناکه ده، خو حقیقت دی چې افغانستان امل دننه او امل بهاره له یو حصار سره مخامخ دی، د یو سیج لاندې دی. دغه مختلف نقشې زه تاسو ته ویلی سم، که تاسو وګورئ په نړیوالو اړیکو کې افغانستان اوس د یو سټیک هولډر په ځای د تضاد په یو نقطه باندې بدل شوی دی. په افغانستان کې د نن ژوند د انساني کړکیچ سره مخامخ دی، یو هیومینیټیرین کرایسیس دی په افغانستان کې د نن. د افغانستان د رسمیت پیژندلو سوال تر ټولو بنیادی سوال ګرځېدلی دی. تاسو د خاموشي خبره وکړله، خاموشي پایس د ملت هم د دغه چې کوم حالت ته ما اشاره وکړله، دغه حالت په افغانستان کې د نن هم یو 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 سکوت، یو خاموشي رامنځته کړې ده. د ښاروندو، د وګړو، د سیټیزن په ځای باندې سکوت په افغانستان کې روان دی لیدل کېږي. او د افغانستان بهر له افغانستان سره که د ملت په معنا مستړلیو ته لر د لر خبره وکړله، دلته هم زه نه ګڼم یو سیاسي اواز خو زموږ د ګوند په شکل کې، د عوامي نېشنل پارټۍ په شکل کې موجود دی، خو هغه حالات چې دننه په افغانستان کې واکمن دي، د هماغه په تسلسل کې په محکومه پښتونخوا کې هم ډېر ترنګلي حالات دي. ترګري یو وار بیا سر راپورته کړی دی، طالبان یې بیا ځای پر ځای کړي دي په ستراتیژیکي توګه، چې کومې مهمې سیمې دي په هغو کې د همدې د نورو موخو سره سره یوه موخه دا هم ده چې دلته د افغانستان په حق کې اواز پورته نه شي، دلته د خلک په خپل غم اخته کی، په خپل غم. زما دا مطلب دی چې د ژوند او مرګ له سوال سره مخامخ کی، چې دا د مبارزې دا د لوی د قام پر لویه سطح په مجموع کې د لر او بر افغان د خبرې لتوانه ولویږي. په افغانستان کې دننه ملي ذهنیت بالکل شکنجه دی، تر قبضې لاندې دی، او له افغانستانه بهر ملي ذهنیت له شدیدو ګزارونو سره مخامخ دی. نو په دې اعتبار دغه د افغانستان موږ یو لفظ استعمالوو په خپله لهجه کې، افغانستان کرسټل شوی دی، داسې دی یو د یو خاص انسولیشن سره مخامخ دی. هغه د حقوقو په معنا هم
اغا د د اساسیتوب په معنا هم او اغا د د د د د ژغ د د مبارزې په معنا هم او اغا د توجه په معنا هم په نړیوالو رسنیو کې په سیمیزو رسنیو کې چې د کمې توجه افغان وګړي افغان ولت اقدار دی هغه توجه هیڅ نه لیدل کېږي لکه مخکې چې ما وویل د تضاد د یو نقطې څخه زیات حیثیت نه دی. خان زمان دا منی یا دا ګڼي چې په افغانستان کې د یو سیاسي ګوند د نشتوالي نن د هغې له وجې دا څه شه ده؟ ځکه چې یوازې ښځې که موږ وینو هغه په احتجاج دي، هغه د خپل حق خبره کوي، بلکې د بشري حقونو خبره کوي، خو سیاسي تحریک حرکت نه ښکاري. بالکل، خو یو یو زه تر دې مخکې تاسو چې کوم یو ډېرې لویې تشې ته اشاره وکړله، دغه تر دې مخکې موږ باید چې دغه خبره فوکس کړو چې موږ دغسې تشو ته هغه وخت پاملرنه کوو چې موږ یو ډېر لوی قیمت ادا کړو. همیشه موږ نن بیا یو ډېر لوی قیمت ادا کړی دی. نن موږ دې ته متوجه شوي یو چې یو که دا سیاسي تشه نه وای نو حالات به داسې نه وو. بالکل دا یو حقیقت دی چې کم هېوادونه هم لکه څنګه چې افغانستان دی هغه چې له داسې سیاسي تشې سره له یو سیاسي خالقات سره مخامخ وي هغوی کلم د قرار ژوند د قرار موقعیت نشي موندلی. په افغانستان کې له بده مرغه دغې خالقاته چې څنګه په کار وه هغسې پاملرنه ونه شوه، د سیاست پر ځای باندې و نورو کارونو ته توجه زیاته ورکول شوه. لکه د بېلګې په توګه دا خبره هم زه بیا په تعصب سره کوم چې څومره توجه ملي بانک ته ورکول شوه، لکه دا ملي سیاست ته ورکول شوی وای، نن به افغانستان هم له دې حالت سره نه و مخامخ او د ملي بانک اساسي به منجمد نه وی. که د نورو داسې پروژو د پرمختیایي کارونو پر ځای باندې د سیاسي شعور پرمختیا ته زیاته پاملرنه شوې وای، نن به هغه پرمختیایي پروژې هم روانې وې او د افغانستان ولس به له دغسې تذلیل سره زه تذلیل ګڼم، د دغسې تذلیل سره نه و مخامخ، د افغانستان ریاست به له داسې سپکاوي سره نه و مخامخ کوم چې نن لیدل کېږي. یو ډېر تریخ حقیقت یا زموږ یو فکري نارسایي دا پاتې شوه چې کله به هم د افغانستان پر تېره څلوېښت کلنه غمیزه باندې، بلکې تېره شوې نه ده، یعنې په تېرو څلوېښتو کلونو چې به خبره کېدله د دې ذمهوار سیاسي حزبونه ګڼل کېدل. ما دا خبره یو وخت په کابل کې هم په یو پروګرام کې کړې وه چې ستونز افغانستان حزبونو نه دی وران کړی، افغانستان استعمار وران کړو. که د ځینو حزبونو سیاسي ګوندونو په دې ورانۍ کې لاس هم پاتې شوی دی یا ککړو په دې کې، نن به له دغه ورانۍ څخه د افغانستان د رایستلو او افغانستان پر خپلو پښو د درولو دپاره د ګوندونو ضرورت وي د نوي دور د تقاضو مطابق. خان زمان یو پوښتنه، که په افغانستان کې سیاسي حرکت نشته، یو سیاسي ګوند داسې ګوند چې هغه لکه بیخي د سیاست بنیاد به ووایي چې هغه سیاست کې، ځکه چې زیاتره ګوندونه چې کوم شتون لري هغه د ټوپکو یا د مجاهد ګوندونو یا د جهاد د ګوندونو، خو د پښتونخوا کې لر کې به دا ووایو چې کوم ګوندونه دي، کمپاله ګوندونه دي، ملتپاله ګوندونه دي، نو هغوی سیاسي تاریخ لري، سیاسي یو حرکت لري، تحریک لري، خو دلته کې ولې داسې نه ښکارېږي؟ دلته کې جرګې جوړې شي، دلته کې هغه آواز په دغه قوي انداز پورته شي. وختي هم د بشراګوهر سره خبرې کولې، هغې هم دغه ویل چې او دغه آواز نه دی پورته شوی، خو ولې که نه دی پورته شوی نو ولې نه دی پورته شوی، او که نه دی پورته شوی نو پورته کېدل پکار دي که نه؟
اول خضر دې خبرې سره یعنی دا سره به اتفاق وکم چې د د چې کوم زمور سیاسي توګه زرخیز ځمکه پاتې شوې ده په دې باندې چې څنګه आवाज پکارو هغه چې نه دې پورته شوی د هغه وجوهات باندې ځان په اول پکار دي خو زه دې خبرې سره بيخي اتفاق نه لرم چې دلته आवाज نه دې پورته شوی کنه په داسې حالت کې چې کله د سکوت مرحله وا په خپل په افغانستان کې د نن سټیک هولډرز غړي ول او هغه قتل چې چې وضعیت په کومه په کومه خوا دي خو دلته عوامي نېشنل ګوند دومره په صفا او دومره په روشتیا او دومره په واضح کو کې د سقوط یا دغه د کم سازش چې تیار شوی و چې افغانستان استقلال تر گزار لاندې راولي افغانستان قبضه کې د دې خلاف ګور ډېر واضح خبره کړې ده ډېر څرګند خبره مو کړې ده دلته لدې ځای چې پر افغانستان باندې د يرغل کم ځایونه هم وو په کومه کومه توګه هم د يرغل بکېدو د هغې په ضد موږ تر ننه پورې خبره کوو تر هغې په ضد تر ننه پورې موږ لار یونونه کوو موږ یو سیاسي ګوند یو که نه نو د سیاسي ګوند یعنی زه به ډېر په ډېر لنډو ټوک کې تاسو ته ووایم د لږ تر لږه له عوامي نېشنل پارټي به څوک دا توقع نه کوي چې هغه به یو الیجیټیمیټ لیجیټیمایز کوي هغه به یو نامشروع څوک مشروع ګرځي په مشروعیت به یې پېژني د دې هیڅ سوال نه پیدا کېږي اوس لا په اولس پورې تړلې ده چې هغه د قام له دې رښتینې ځغ سره له دې جینون پولیټیکل فورس سره څومره ملګرتیا کوي د اولس په ملګرتیا پورې د ارڅه مشروط دي د دې تر څنګ موږ بالکل د دې ضرورت محسوسو او په دې برخه کې موږ څه عملی قدمونه ماخستی دي چې دا قام یا د قام مختلف ګوندونه تر ډیرو کومو نقطو باندې سره راغوند کو هغه ستي هغه ټکی چې هغه سره زموږ په هیڅ د قام بقا تړلې ده زموږ د اختیار سوال سره تړلې ده د خپلواکۍ سوال سره تړلې ده هغه باندې سره راغوند کو په دې برخه کې باچا خان مرکز د درو څلور ډیرو مهمو ناستو کوربه پاتې شوی دی چې په نتیجه کې پښتون قومي اتحاد هم منځ ته راغلی دی او دغه اتحاد له اړخه موږ پر ثوابي انټرچینج باندې یو ډېر لوی مارچ اوس یو څو شپې مخکې کړی دی د امن مارچ دغه د امن سوال چې دی دا د لر وبر افغان د دې وخت تر ټولو بنیادي سوال دی او نیغه نیغه مو ګوته هغه چاته نیولې ده هغه څوک مو خبر کړی دی او غواښلی مو دی څوک چې د افغانانو په وینو کې د افغانانو پر لاشونو باندې کاروبار کوي لکه زبا یو خبر ډیره زیاته ډیر زیاته ضروری ده چې زه په دغه کوم باس ما اوسه کو سره یو بل سره د دې کې یوې خبرې ته اشاره ډیره زیاته ضروری یو دا چې کومې دا لارې دوی بندې کړې دي د چمن او د سورخم لارې دا هم د افغانستان سټیټ په حساب کې د ساتلو یو ډیر لوی اتیار په توګه دوی دا استعمال کړی دی د دې د بندش خلاف د غلارو د بندش خلاف موږ واضح دریز لرو زه هیڅ فکر نشم کولای هیڅوک هیڅ فکر نشي کولای دا لارې دوی بندې کړي دا دوی د کوم حکومت خلاف نه بندي هلته هم د دوی حکومت ناستې د پاکستان حکومت په کابل کې کنه خو لارې چې بندې کړي دي دا افغان ولس ته بندې کړي دي دا افغان سټیټ دوی غواړي چې افغان سټیټ مات کړي د دې چې ګریټ کړي کنه کولیکټي کې دا هغه د پاره یو لدوی سره دا اتیار دي چې استعمالي دا لارې بندې ساتلې دي د افغانانو یو وړا د پښتنو یو وړا کاروباري طبقه دا غواړي دوی چې تر په فشار کې راولي رالنداو راتنګي کې او دغه سیمه دغه کوم څوکاټ بارډر لینډ دی دا د شیدګي په یو پټي باندې بدل کی او همدغه سي جنگي کاروبار ته ود ور کی او د افغانانو عزت نه پا
پر اروزنی بنیاد باندې لبندې سره مخامخ کی او سره ور سره دلته کم افغان کډوال دی په پاکستان کې لدې سره کم سلوک روان دی کم کم بی عزتی کیږي کم تنگول کیږي شکنجه کیږي لوسل کیږي دا هم د لوی پروسې چې دوی غواړي چې افغانستان د ریاست په توګه تحلیل کی د دې ایستاده ډیره مننه ډیره مننه او ګران اردوونکو موږ سره چونکې د حکومت د نمایندګۍ لپاره کوم میلمه نشته نه لرو خو د پاکستان حکومت وایي چې تل یې د افغانستان ملګرتیا کړې ده او دوستي ورسره ساتلې ده دا د